الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والقرآن الحكيم: وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنما نحن مستهزئون الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. وقال تعالى في شأن حبيبه ومحبوبه مخبرا وامرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وسلم عليه صلاة وسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك وأزواجك وعترتك يا الله. گرامی قدر معزز مسلمانان او خویندو ماویدو تاسو ټولو ته د جمعې ښایسته ورځ مبارک شه او دې جمعې راتګ په خوشحالۍ تاسو ټولو ته زه خوشامد راغلی وایم. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. ما مسلمانانو سورہ بقرہ آیت نمبر 13 اور 14 تلاوت کریں. ختم نمبر آیت نوالا تو شرم نمبر آیت ہوئے اللہ حاجی کریم. تو سورہ بقرہ کے منافقین و احوال ذکر کرے تھی. منافقین بغلا پانے ذکر کر رہے تھے. منافقین و بیماری ذکر کرے تھی. دس دفعہ دا لپارا دا دے اے ایمان والو تاسو دا سے فصلت نظام و ساتھ ہے. سنگے میں چلے دیار رس آیتنوں کے دوئی تدا نقصانات بیان کردی دا سے دا نقصانات تاسو کمورا سے دیشی. لہذا وام اوریدل صدام اکڑل اس دی منافقین و دی خسرتنونا سان ساتھ ہے. قرآن مجید کے اللہ فرمائی وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا سوف چدا منافقین ایمان و رسا ملاقات کریں. سوف چدا منافقین